له ازبکستاني پلاوي سره د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست لیدنه. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست شیخ الحدیث شهاب الدین دلاور د ازبکستان د جمهور رئیس خاص استازي د ترانسپورت له وزیر او له تخنیکی ټیم سره په خپل کاري دفتر کې ولیدل. د کانونو او پټرولیم سرپرست وزیر د ازبکستان هیواد د لوړ رتبه پلاوي د راتګ هرکلی وکړ او زیاته کړه چې افغانستان او ازبکستان ښې او اوږدمهاله اړیکې فرهنګي او مذهبي مشترکات لري. د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست د سرتاسري امنیت، ملي حاکمیت او په افغانستان کې د پانګونې لپاره د مناسب چاپیریال د رامنځته کولو یادونه وکړه او زیاته کړه د اسلامي امارات پالیسي همدا ده چې د هیواد اقتصاد پیاوړی کړي، د نړۍ له هیوادونو سره سوداګریزې او اقتصادي اړیکې پراخې کړي. نړیوال سوداګر په افغانستان کې په ځانګړې توګه د کانونو په برخه کې د پانګونې لپاره راجلب کړي. ازبکستاني لوړپوړي پلاوي د هیواد په شمالي ولایتونو کې د سیلابونو په قربانیانو خواخوږي وښودله او ویې ویل افغانستان ته د راتګ موخه د اړیکو په ځانګړې توګه د سوداګریزو او اقتصادي فعالیتونو پراختیا او پیاوړتیا ده او همدارنګه په طبیعي زیرمو په ځانګړې توګه د ډبرو سکرو د استخراج او پیرلو، نفت او غازو د اکتشاف او استخراج او د خامو نفتو د پروسس لپاره په افغانستان کې د معیاري تصفیه خونو جوړولو په برخه کې د ازبکستاني شرکتونو لیوالتیا څرګنده کړه او په دې برخه کې د اسلامي امارات په ځانګړې توګه د کانونو او پټرولیم وزارت د ملاتړ او همکارۍ غوښتنه وکړه. په پای کې د کانونو او پټرولیم وزارت سرپرست د ازبکستان د دولت او سوداګرو د افغانستان په کانونو کې د پانګونې د لیوالتیا هرکلی وکړ او ویې ویل د کانونو او پټرولیم وزارت د ازبکستان له دولت او سوداګرو سره د جامد او نفت او غازو کې د پانګونې په برخه کې هر ډول همکارۍ ته چمتو ده.